وخت د انقلاب دی سوچ غیبه وو، وخت د انقلاب دی سوچ غیبه وو، شیخ سره رباب دی سوچ غیبه وو، او بریت ورله ته وخرایا بوټتی سر ویختو باسا، بریت ورله ته وخرایا بوټتی سر ویختو باسا، قاضی خانه خراب دی سوچ غیبه وو، او اے د وخت جابره ستا ورځې شمیرلې دي، اے د وخت جابره ستا ورځې شمیرلې دي، مړاوې هر ګلاب دی سوچ غیبه وو، او تا سره شیخ نه لګي هرونه بدتره کړي، تا سره شیخ نه لګي هرونه بدتره کړي، قاتل ستا خپل حجاب دی سوچ غیبه وو، او ناس په پارلمان کې دی هیڅ سیاست نه ورځي، ناس په پارلمان کې دی هیڅ سیاست نه ورځي، دروغجن سړی کامیاب دی سوچ غیبه وو، او دغه یوه لاره ده بل چل مونږ له ناراضي، دغه یوه لاره ده بل چل مونږ له ناراضي، میخانه ده جام شراب دی سوچ غیبه وو، او نو بس خلاصې نشته خدایا ته ممل شي بس، او نو بس خلاصې نشته خدایا ته ممل شي بس، مرگ دی سخت عذاب دی سوچ غیبه وو، او خدای گو که بس پیګونو دا ریاست څه غواړي، خدای گو که بس پیګونو دا ریاست څه غواړي، جج جرنیل ارباب دی سوچ غیبه وو، او خیره شیر دی مکتا چې خکری ورلمات کړي سمت په دغه یو گزار، خکری ورلمات کړي سمت په دغه یو گزار، قلم مشل کتاب دی سوچ غیبه وو، قلم مشل کتاب دی سوچ غیبه وو، سوچ غیبه وو، ډیره مهرباني.